Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to IMS Learners, the Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Peshawar. General Knowledge Grade First Class Studentano Yamashumano Assalamu Alaikum. Ha, test edition based on curriculum 2020. Ha, nan mabung badi video ki the General Knowledge Grade First کم چپتر نمبر 13 چې ده هغه چې کما درمه حصہ ده هغه به وایو ټیک ده بچیا راځي چې سٹارټ وکړو ها لاست ویډیو کې مونږ دې زه پورې ویلو صحیح ده پیج نمبر 52 پورې راځو نیکسٹ وایو نن مونږ د دې چپتر نمبر 13 چې کما درمه حصہ ده هغه به وایو ٹھیک شو دا ما سره پیج نمبر 53 صحیح ده دې کې سری ګوره پیټس ته وایي بچي پالتو جانور څه ته وایي هغه ځناور کوم چې مونږه په کورونو کې ساتو هغه ځناور ته څه وایو مونږه پیټس پالتو جانور راځئ چې سٹارټ کو ګوره څه وایي دې کې ما سره وایي دیر آر سم اینیملز دیٹ وی کین کیپ ان اور ہومز سم څه ته وایي کچھ او اینیمل څه ته وایي جانور ځناور او هوم څه ته وایي ګرو دې څه مطلب شو وایي کچھ جانور ہے جنہیں ہم اپنے گھروں میں رکھ سکتے ہیں وایي یو څو ځناور دي چې هغه مونږه په خپل کورونو کې ساتو ولې هغه ما سره پیټس دي پالتو جانور دي ٹھیک شو بیا څه وایي ګوره دیز آر کالڈ پیٹس او یہ جانور یہ پالتو جانور کہلاتے ہیں صحیح ہے اگلی تصویر پالتو جانور دی کسی کو دیز انکلوڈ ڈاگ کیٹ گوٹ کاؤ اینڈ سم برڈز صحیح ہے دیز انکلوڈز ان میں کتا بلی بکری گائے اور کچھ پرندے شامل ہے صحیح ہے بدی کی ماں سرا پہلے نے سنے گورا ڈاگ سے تو کتا سے تو اسپیتا صحیح ده بیا څه دي کیټ څه وایي اردو کې ورته څه وایي بلی او پښتو کې ورته مونږ څه وایو پیشو ټیک ده بچې بیا څه دي ګوره جی او اے ټی ګاټ مینی بکری اردو کې ورته بکری وایي او پښتو کې ورته وایو چیلی صحیح ده بیا څه دي ګوره کاو څه ته وایي ګای پښتو کې ورته څه وایي غوا اینڈ سم برډز اور کچھ پرندے دغه شان یو څو پرندے صحیح ده دا ما سره پیټس د تصویر کې تاسو ګورئ دا ما سره د پیرټ پکچر دی پیرټ څه ته وایي توتا نو دا ما سره یو پیټس اینیمل دی صحیح ده پیټس برډ دی ٹھیک شو ها بیا څه دي ګوره د تصویر کې تاسو ګورئ دا ما سره د پیټس پکچر دی ها بیا دې پکچر ته تاسو ګورئ دا ما سره ګاډ دی ګاډ څه ته وایي بکری چیلی صحیح ده نو دا ما سره ګاډ دی او دا پیټس پالتو جانور دی ٹھیک شو دې تصویر کې وګورئ دا ما سره پیټس پکچر دی بیا څه دا وګورئ دا ما سره کاو دی ګای غوا چې ورته مونږ وایو صحیح ده دې تصویر کې تاسو وګورئ دا ما سره د کاو پکچر دی ٹھیک شو ها بیا راځو څه وایي ګوره کین یو نیم سم ادر اینیملز اینڈ برډز دیٹ وی کین کیپ ان اور ہومز څه وایي کیا آپ کچھ دوسرے جانوروں اور پرندوں کے نام بتا سکتے ہیں جنہیں ہم اپنے گھروں میں رکھ سکتے ہیں صحیح وہی آیا تاسو مونتا د یوسو پرندو یا زناور نمونه ویلی شي چې هغه مونږه په کورونو کې ساتو لکه دا خو مونږ ویل دین علاوه صحیح ده دین علاوه دا شان ګوره کیټ شو کنه لکه کیټ څه ته ویل دا هم مونږه په کور کې ساتو صحیح ده کورونو کې ساتو نو دا ما سره پیټس دی صحیح ده دې سره بیا ډاګ هم راځي ډاګ کوتا نو دا هم یو پیٹس اینیمل دی تصویر کی تاسو ګورئ دا ما سره د کیټ پکچر شو او دی بل تصویر کی تاسو ګورئ دا ما سره د ډاګ پکچر شو ٹھیک شو بچا راځو نیکسټ دی ګورا وایلډ اینیمل څه ته وایي جنگلی جانور صحیح ده کم جنگلی ځناور چې هغه ته څه وایي انګلیش کې وایلډ اینیمل او اردو کې ورته څه وایي جنگلی جانور ٹھیک ده بچا دې کې څه دی ګورا Why there are some animals that live in the forest and not usually kept in the home. And not usually kept in homes. Why kuch janwar hai jo jungle mein rehte hai
और आम तौर पर घरों में नहीं रख सकते, रख सकते ठीक शो नहीं दिल की सवाई गोरा वो एक बाजी जनावर दी चे आगा पर जंगल की उसी की और आगा आम तौर पर मुंह पकुरुन की नशु साते ले ठीक शो ना आगा कम जनावर दी आगा वाइल्ड एनिमल्स दी आगा जंगली जानवर दे ठीक शो दीज आर कॉल्ड वाइल्ड एनिमल्स और ये जंगली जानवर कहलाते हैं अगी तसवाई जंगली जानवर अगी ता कम जंगल और कम जनावर आगा आगे तो वैसे शो बिया सो वी गोना दिस इंक्लूड बेयर स्नेक एंड क्रोकोडाइल एटसेट्रा बदी की मास से शामिल दी बेयर बेयर से तो रीच और स्नेक से तो सांप एंड क्रोकोडाइल मगरमच्छ एटसेट्रा वगैरह सही था बेयर से तो रीच था दा गोना दी तस्वीर तस्वीर गो दा द बेयर पिक्चर दे सही था दी तस्वीर की ता गो दा मासरा द बेयर पिक्चर दे ठीक शो बिया से गोना स्नेक स्नेक से तो सांप मार्टल दा मार दे सही दा दी तस्वीर की ताजू करे दा मासरा द मार पिक्चर दे स्नेक पिक्चर दे ठीक शो ब्यास दी एंड क्रोकोडाइल और मगरमच्छ सही दा मासरा मगरमच्छ दे ताजू दी तस्वीर क्यों करे दा मासरा द क्रोकोडाइल पिक्चर दे सही दा बच्चे दी से पूरी पूछ भी ब्यास अभी कोरा व्हाई डोंट वी कीप वाइल्ड एनिमल एट होम हम जंगली जानवरों को घर में क्यों नहीं रख सकते ठीक शो मंगा दा जंगली जनावर पो कुरुनु की वाले न सातू दा खो मालूम खबर है चागा जंगली जानवर दी नु हागा पा जंगल की उसी की हागा बा दल ते नशी उसी दे और बल आगा दे खतरनाक है सही दा जंगली जनावर दी नु दा खतरनाक दी ठीक शो और दा शान दी न बिया मुख्तलिफ डिजीजेस हम कास की गी ना मुख्तलिफ डेंजरस डिजीज दी न कास की गी दा दा इंसान दा पर बिया देर ज्यादा नुकसान दे हुई सही दा का उस रेबीज शो هرپیس شو دا بیماریانی دی دا شان وایرس کم وایرس از اغتول دینا بیا ولاری گی سیدا لکه پولیو سیدا دا طول بیماریانی دی که شاملی دی تیوبرکلوسیز و تی بی چورت منگوایو دا طول با دی که رازی تیگ دا بچه نوزه که منگا دا دیر زیاد نشو خپل کورون که ساتل ازه که چه دا دینجرس دی و دا جنگلی جانوار دی تیگ شو ازو نیکس دی گورا اکتیویٹی اکتیویٹی سوئی ڈرا پکچر آف یور فیوریٹ پیٹ اینڈ ٹیل یور کلاس میٹس ہاؤ یو کین ٹیک کیئر آف اٹ اپنے پسندیدہ پالتو جانور کی تصویر کھینچے اور اپنے ہم جماعت کو بتائے کہ آپ اس کی دیکھ بھال کیسے کر سکتے ہیں صحیح ہے وہ خپل خوښي یو تصویر کم پالتو جانور بھی هغه راواخلی او هغه باندې خپل ملګرو ته هغه وایي وی خای او هغه ته وایي چې تاسو به د دې دیکھبال څنګه کوئ نو خب دغه سره صحیح ده دا به تاسو څنګه ساتئ نو هغه ما سره دلته ډسکس کړی دی ٹھیک شو نو دا ستاسو اکټیویټی ده ٹھیک شو بچي دا ما سره پیج نمبر 53 راځو نیکسټ پیج ته हाँ दी की सोई मासर है दारे पेज नंबर मासर है 54 दी की सीरी गोरा एनिमल फीड एनिमल से तो वही जानवर फीड से तो वही खुराक नो जानवर की खुराक है तो जनावर उस कम कम खुराक थे उस बहागा दी की वायु ठीक शो बिंबे से ले गोरा एनिमल्स ईट डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड सही ना डिफरेंट से तो वही मुख्तलिफ वही जानवर मुख्तलिफ किस्म के खाने खाते हैं वो जनावर चीज हमारा مختلف قسم خوراک کوي سیدا سوک څنګه خوراک کوي سوک څنګه سوک تازه غوښه خوري سوک پوښي سوک سخري سوک سخري نو ځناور چې ما سره مختلف قسمه خوراک کوي بیا سړي ګوره وي سم انیملز ایټ اونلی میټ سچ از لاین اینڈ چیتا ته یو وي کوم جانور صرف گوشت کاته هي جیسے شیر اور چیتا بعضی جناور دي چې هغه صرف غوښه خوري صرف ها بل څه نه خوري نو هغه کم کم دي شیر او چیتا صحیح ده لاین اینڈ چیتا دا ما سره هغه جناور دي چې هغه صرف غوښه خوري ٹھیک شو دلته لاندې ما سره مختلف پکچرې را کړې دي صحیح ده دي کې سری ګوره دا ما سره سری ګوره لاین اینڈ شیر دا تصویرانی والا را کړې دي ٹھیک شو دي کې سری ګوره They are saying, some eat only grass such as cow, buffalo, and goat. Some eat, we could say, grass kate hai, grass ata hai, grass ta. Jaise gai, buffalo, or bens, or bakri. Thik shu, or bazi da se chi aga gaya khuri. Sahi da, aga ki kam kam di cow, gai. Gai sa ta hai, wata. Buffalo, buffalo ata hai, bens. And goat, goat sa ta hai, bakri. Sahi da, di tasweer ki tasweer gore da masara, the cow picture le. Sahi da? دی بل پکچر کی تاسو غواړئ دا ما سره
د ګاډ پکچر شو، ټیک ده بچي؟ ها راز دې باندې پوه شوې. بیا سری ګوره نیکسټ، وای سم انیمالز ایټ بوث میټ اینڈ گراس سچ از بیر اینڈ منکی. بوث څه ته وایي؟ دونو. میټ څه ته وایي؟ ګوش، غوښې ته. صحیح ده. گراس څه ته وایي؟ گاس ته، ګیا ته. سچ از بیر، بیر څه ته وایي؟ ریچ. اینڈ منکی، منکی څه ته وایي؟ بندر. سو دی کی وہی کچھ جانور گوشت اور گاس دونوں کھاتے ہیں. صحیح ہے. وہی بعض جناور ہاں ماسرا غوخا او او گیا دوانا فری ہاں کسی سے راضی بیر جیسے ریچ اور منکی بندر. صحیح ہے. شادو چور تم پختو کی وائی دے لاند تصویروں کی تاسو گرے دا ماسرا دا کم بیر دے ہے پکچر دے. ٹھیک شو. تاسو دے تصویر کی وائی دا بیر پکچر دے. ٹھیک دا بچے. دی خو بیا وګورئ لاندې وګورئ دا ما سره د منکی تصویران دي. صحیح ده. دا ما سره منکی دی، دا منکی دی. ٹھیک شو. تاسو دې بره پکچر کې وګورئ دا ما سره د منکی د بندر پکچر دی. ٹھیک شو بچي. دې ځای پورې به تاسو پوه شئ وي پیج نمبر 54. راځو نیکسټ پیج ته. ها دا دې ما سره پیج نمبر 55 دی کې سوې ما سره ګوره. ویئر ڈو اینیملز لایف، ویئر ڈو اینیملز لیو. صحیح ده. وہی جانور کہاں رہتے ہیں؟ زناور چرت اسی گی. صحیح دا. میں بدلتے ہیں ماسارا لاند مختلف تصویران را کری دی. ٹھیک شو. اور دی لمبی پکچر کی تاسو گرئی دا ماسارا یو شہرہ دا او دلتا ماسارا اخونہ اخونہ کم اخان چورتا منوائیو. صحیح دا. حقا اسی گی گورا روان دی نو دا یو شہرہ دا. ٹھیک شو. دی تصویر نسم مراد دے چی اخان چی دی حقا ماسارا پا کم زکی با اسی گی پا ڈیزرٹ کی. صحیح دا. پا شہرہ کی. شہرہ ستا ہوئی کم شگی علاقہ چی کم. صحیح دا. حقی تسا ہوئی ڈیزرٹ شہرہ. ٹھیک شو. نو اخان چی دی دا ماسارا پا چرتا اسی گی دا با پا ڈیزرٹ کی اسی گی. ٹھیک شو. دی تصویر کی تاسو گرئی دا ماسارا یو ڈیزرٹ تے. صحیح دا. اخان پا کی روان دی. صحیح دا. ہر از دویم پکچر ته تاسو ګورئ دا ما سره یو بوټی دی. دلته یو پرنده ناست دی. دغه پرندې څه نوم دی؟ دا ما سره ایګل دی. ٹھیک شو. ایګل څه ته وایي؟ عقاب. پښتو کې ورته مونږه باز وایو. صحیح ده. نو دا به دې بره غرونو کې ناست دی، به دې غټو غټو بوټو کې او دا د غریزو علاقو کې فورست ځنګلونو کې وي. ټیک شو. دا ما سره ایګل دی. دې تصویر کې تاسو ګورئ دا ما سره د ایګل پکچر دی. ٹھیک شو. ها راځو نیکسټ پکچر ته. تاسو ګورئ دا اوبه دي، سمندر دی. دې کې مې دی. صحیح ده. دا په کوم ځای کې اوسیږي؟ دا ما سره په اوبو کې اوسیږي. مې چې دی دا په اوبو کې اوسیږي. صحیح ده. اوبو نه بار چیرو واسي دا به مړ کیږي. ټیک شو. کو زیاتر داشي ولکه په سیس کې مې، ریور کې مې، سټریمز دا شي مختلف اوشنز. صحیح ده. دا به ټولو کې اوسیږي. دې تصویر کې تاسو ګورئ دا ما سره د فش پکچر دی. صحیح ده. ہاں راجو دی خو گرے دی سلورم نمبر تصویر تو گرے دا ما سره یو بل پکچر را کړی دی. دا یو جنگل دی، یو فورست دی. او دی کی ما سره سی شی دی دا گرے دا لائن دی. صحیح دی. لائن څه ته وای؟ شیر. ٹھیک شو. نو دا ما سره وګوره کوم ځای کې اوسیږي؟ په مختلف فورست کې. او دا شان وایلډ ایریا، کوم جنگلی علاقې وي هغه کې دا ځناور دوی هلته اوسیږي. صحیح ده. نو دې تصویر کې تاسو وګورئ دا ما سره د لائن پکچر دی. ٹھیک شو بچے. دے سے پورے پوچھوئی راجو نیکسٹ سے گورا ایکٹیویٹی. ایکٹیویٹی سے تو سرگرمی. صحیح تھا. دیکھ سو ڈومبے گورا فل دا باکس ود ریڈ ان فرنٹ آف دا وائلڈ اینیملز اینڈ گرین ان فرنٹ آف دا پیٹ. صحیح تھا. سو وہی باکس کو جنگلی جانور کے سامنے سرخ، ریڈ مینس سرخ، اور پالتو جانور کے سامنے گرین سبز رنگ بھرے. صحیح دا. وہی دے بکسوں نے منگل راکڑی دی چی دا کن جنگلی جناوران دی ہاوی دا سور رنگ بھر کئی او کم چی وائل دا غوالا دی پیٹ دی پالتو جانور دی نو ہاگی لا گرین کلر بھر کئی. چی چونو دا دے لنبے سرے ماسارا کاؤ، سی او ڈبلو کاؤ. کاؤ سو تو وہی گائے. نو گائے چی دا ماسارا پیٹ اینیمل دے. نو دا با منگا دی لمنگ کم رنگ بھر کڑے دے گرین. ٹھیک شو. دغه شان دویم ګورې جی او اے ٹی ګاټ. ګاټ څه ته وایي؟ بکری. بکری چې دا ما سره پیټ انیمل دی. نو دې له مونږه گرین کلر ورکړې. ٹھیک شو بچي. دریم ور بسی ګورې ایل آی او این. لائن څه ته وایي؟ شیر. صحیح ده. لائن څه ته وایي؟ شیر. تا نو دا دې له مونږه دا ما سره کم دا جنگلی ځناور دی مونږ دلته ویلې کنه چې دا جنگلی ځناور دی. ٹھیک شو. نو دا ما دې له مونږه کم کلر ورکړې؟ دې له مونږه ریڈ کلر ورکړې دی. دې سره څلورم نمبر وګورئ بی ای اے آر بیر. بیر څه ته وایي؟ ریچ. تا صحیح ده.
اتو ریچو مونږ تاسو ته لاست دی لاست پیج کې اوخو دو ٹھیک شو نو دې لمونګه سور کلر ور کړی دی ٹھیک شو بچي بیا سې ګورا بیا پنځم نمبر چې دی ای ال ای پی ایچ ای ان ٹی ایلیفنٹ ایلیفنٹ څه ته وایي ہاتھی تا صحیح ده ہاتھی کوم غټ ځناور چې دی ہاتھی دی ٹھیک شو نو دې لمونګه دام ځنګلي ځناور دی چې جنگل کې اوسېږي نه دا دې لمونګه ریڈ کلر ور کړی دی ٹھیک شو بچي دا ما سره ایکټیویټی پیج نمبر 55 فرازو نیکسٹ پیج دا دا دے مازارا پیج نمبر 56 دیکھ سوئی گورا امپورٹنس آف اینیملز امپورٹنس تا وی اہمیت تا آف اینیمل جانورو وی جانورو کی اہمیت تا دو زناورو سے اہمیت تی سیدا نا وی اہمیت سا دے نو آقا پوس مونگا با دیکی وائیو ٹھیک شو بچے گورا سوئی دیکھی رنبے سرے اینیملز آر ویری امپورٹنٹ فار آور لائف صحیح وہ جانور ہماری زندگی کے لیے بہت اہم ہے زناور سیدا زمونگا د جون د پارا زمون زندگی سرا ډیر تعلق دی نو دا ډیر اہم دی ضروری دی اہمیت اشتا صحیح ڈو یو نو وٹ وی گیٹ فرام اینیملز کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم اینیمل سے کیا حاصل کر سکتے ہیں صحیح وہ تاس تو پتہ چھتا چھ مونگ دا اینیملز نا سس حاصل ہو ٹھیک دا نو هغه تصویرانې ما سره لاندې را کړي دي ګوره لومبی دلته تاسو وګورئ دا ما سره یو ډبه دي باندې څه لیکلي ملک پیل ملک صحیح ده نو ملک څه ته وایي دود پی ته وایي ټیک شو نو مونږ د اینیملز نه لومبی ګوره ملک حاصلو صحیح ده نو دا د دې امپورټنس دی دویم بیا وګورئ ګوره دا مختلف فوډز دي کنه نو دویم دا وګورئ ایګ ایګ چې دا مونږ د څه شي نه لو هن ټیک شو نو دا هم د دې امپورټنس کې راځي دا ما سره هند دی ٹھیک شو دې تصویر کې تاسو وګورئ دا د ملک پکچر شو او دې بل تصویر کې تاسو وګورئ دا ما سره د ایکس پکچر دی صحیح ده انډی دی ٹھیک شو ها راځو دې خو وګورئ دا ما سره سری میټ ام ای ای ټی میټ میټ څه ته وایي گوشت غوخه ته نو دا ما سره غوخه دا هم د زناور نه حاصلو نو دا ما سره د انیمل امپورټنس شو کنه نو تاسو دې تصویر کې وګورئ دا ما سره د میټ پکچر دی صحیح ده بیا وګورئ دی خو ما سره چیکن دی نو چیکن دا هم د دې په امپورټنس کې راځي ٹھیک شو بچي دې تصویر کې تاسو وګورئ دا ما سره د چیکن پکچر دی دې زه پورې پوه شئ بچي راځو نیکس وي ګوره ترانسپورټیشن اینڈ ریکریشن دې څه مطلب دی تفریح کی نقل و حمل صحیح ده تفریح او نقل و حمل هم دوه رفت صحیح ده دې لومبی پکچر کې وګورئ ګوره دا یو گاډی دا دلته خرګاډی دی ګوره دی کی سړی ناست دی هغه خپل سامان وړي راوړي نو نقل و حمل به دی کوي صحیح دی یو ځای نه بل ځای ته او کوم ترانسپورټیشن کوم سامان ماوانې هغوی ګوره لګیا دی ٹھیک شو نو د دې ترانسپورټیشن امپورټنس ګوره دا دی چې مونږه په ځناور باندې د خپل ترانسپورټیشن کوو لکه سامان په یو ځای نه بل ځای ته وړو دا شان ریکریشن تفریح هم کوو صحیح ده تاسو د تصویر کې وګورئ دا ما سره د لومبی پکچر صحیح ده دا ترانسپورټیشن صحیح ده دی خو وګورئ بیا دویم پکچر دی ګوره دا یو اوخته دی منی یو د غوندې خیر ماشومان پیناست نو دا تفریح تفریح د پاره هم استعمالی کی نو دا امپورټنس ګوره دا د انیمل دی کنه نو دا هم ما سره یو قسم لا تفریح دا ټیک شو بچي تاسو د تصویر کې وګورئ دا ما سره د اون پکچر دی ټیک شو دې زه پورې پوه شئ بچي راځو ګوره نیکس وای سپیک اینڈ شیر بوله اور شیر کرے صحیح دا وی ڈیوائیڈ سټوډنټس in two groups so one is to explain how we can take care of animals sahi hai dekhi se bhai tulba ko do group grupo mein taqseem kare koi mashuman studentan da pa do grupo ki taqseem kai ek ye batana hai ki hum janwaron ki dekhbhal kaise kar sakte hain aur nahi khabar hota ya ki munga د زناورو دیکھبال مونږه هغه خیال بسنګ ساتو مونږ به هغه د خوراک سکاک د هر څه خو برابر خیال ساتو صحیح ده زناور دي دا زمونږ لپاره امپورټنت دي صحیح ده دا هو زناور دي کنه دا کوي خو عقل نه لري کنه نو دی مونږه خو برابر خیال ساتو ٹھیک ده بچي د دین سوې ګوره د سیکنډ ګروپ از ټو ایکسپلین هاو وی کین ټیک کیر اف پلانټس دوسرا ګروپ یې بتانه ہے کې ہم پودوں کی دیکھ بھال کیسے کر سکتے ہیں دا بوٹو دا خیال بسنگا ساتھ سوئی دا نمونگا دا بوٹو بہو خیال ساتھ دا زناور خوب ہم خیال ساتھ سوئی دا بوٹو تا بخپل اوبو خپل لغا ہر یو سیزو اب اور لا برابر ہو ٹھیک دا دی سر و زمانگا ماحول ہر سو خیست کی ٹھیک شو بچے دا ما سر پیج نمبر 56 امید لرم تا سو ٹول با بدی پوشی ہوئی سیدہ خادو سی عبادو سی انشاءاللہ دی سر ما سر
دا کوم چپټر نمبر 13 چې دا ختم شو او نیکست ویډیو کې به ان شاء الله مونږه دا چپټر نمبر 14 سٹارټ کوو. صحیح ده. دې سره مونږ لرا کې اجازه ته. د الله پامان.